سلامونه لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت اخر اغلی دی خبرونه کې کندوز کې جګړه لته ورځنۍ نښتو او کلابندۍ وروسته طالبانو خان آباد نیولی او ځایي چارواکو خبرداری ورکړی که مناسب پام ونه شي حالت نور ناوړه کېدای شي. کندهار کې بیا د شپې ناستو او د ځوانانو بندرونو ښار کې د رستورانتونو کاربار غوړولی. خبرونه کې پرې ځانګړی رپورټ لرو. او هایتی کې شپږ کاله مخکې د کولیرا له امله د لس زرو خلکو له مړینې وروسته ملګرو ملتونو اوس منلی چې دوی د دې ناروغۍ خپرېدو کې ښکیل وو. خبرونه کې پر دې سربیره هند کې د رستورانتونو او پلورنځیو ساتنه اوس یې دندې ته ښځینه وو او نجونو مخه کړې. او هلسنکي کې د مسافرو د لیږد لپاره روباټونو کارول امازون هم کارکوونکو پر ځای د روباټونو کارولو ته مخه کړې او دا او ډېر نور راسره د ټکنالوژۍ یونیزه خپرونه کلیک کې کتلی شئ. جوړ تازه نړۍ دا وخت کې پر دې سربیره بیلابیل لنډ خبرونه لرو. له اولمپیک لوبه او سپورټي پرمختیاو مهم خبرو، خو پایله افغانستان کې له تاوتریخوالي کوو. طالبانو نن د شنبې په ورځ د کندوز خان آباد ولسوالۍ نیولې ده. خان آباد چې د کندوز ښار ختیځ دېرش کیلومتره کې دی، وروسته له هغه د افغان حکومت له ولکې وتلی چې د ځایي چارواکو په وینا له څو ورځنیو جګړو او کلابندۍ وروسته طالبانو پرې له سهار مخکې یرغل وکړ. تیر کال سپتمبر کې طالبانو یوې لنډې مودې لپاره پر کندوز ښار ولکه کړې وه، خو دوه اونۍ وروسته ترې بیرته ویستل شول. امیر بریال نور حال له مزار شریف راکوي. دا لار له مزار شریف نه د افغانستان مرکز او بل شمال ختیځ ولایت کندوز ته غځېدلې ده. نن سهار وسته ول طالبانو د کندوز د خان آباد ولسوالۍ کنترول ترلاسه کړ. دغه ولسوالۍ د بدخشان او تخار ولایت پر لویه لاره پرته ده. که وسته ول طالبانو وکولی شي دغه ولسوالۍ ټینګه کړي، نو کولی شي له دغې سیمې نه نورې شاوخوا سیمې او بدخشان او تخار ولایت ته د اکمالاتو پر کاروانونو مهمه اغیز ولري. له بل لوري د ننګرهار ولایت د حصارک ولسوالۍ کې هم د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د درنو جګړو راپورونه ترلاسه شوي دي. طالبانو ادعا کړې ده چې دغه ولسوالۍ نیولې ده، خو دولتي مسؤلین وایي چې لا هم د ولسوالۍ او د امنیت قمندانۍ کنټرول له دوی سره دی. تر اوسه پورې د دولت له لوري ویل شوي دي چې لا هم دغه ولسوالۍ د دوی په کنټرول کې ده او وسلوال طالبان یې په شا تمبولي دي. امیر بریال، بی بی سي، مزار شریف. په کابل کې د افغانستان د دفاع وزارت بیا وایي بېګا شپه ځواکونه د کندوز له خان آباد ولسوالۍ په شا شوي. د دغه وزارت ویاند دولت وزیري زموږ همکار اولیا ترافي ته وویل چې د دغې ولسوالۍ بیرته نیولو لپاره یې پر چمتووالی پیل کړی. هلته دښمن په ډېر شمېر باندې تېره شپه خصوصا د سهار په لمانځه په وخت کې برید کړی و، تعداد یې ډېر زیات و. زموږ قوتونه د دې لپاره چې ښه منسجم شي، ښه ترتیب و تنظیم شي او د خپلو تلفاتو او د ملکي تلفاتو نه یې جلوګیري کړې وي، دوی موقتا شاته راغلي دي. اوس هلته ترتیب و تنظیم روان دی. قومندان د فرقې هلته دی، قومندان د لوا د کندوز هلته دی، ترتیب و تنظیم کوي. ملي پولیس ورسره دي، امنیت ملي هلته شته. زموږ هوایي ځواکونه هم آماده دي ضرب و ضرباتو ته او بریدونو ته. نو ان شاء الله هغه مشکل به حل شي او د خان آباد ولسوالۍ کې به دښمن ته ستر زیان هم ورسیږي، ستر تلفات به هم ورته ورسیږي. د افغان دفاع وزارت ویاند دولت وزیر و د کندوز له نارامۍ د کندهار ارامۍ ته ورځو. د افغانستان د لومړۍ پلازمینې او دوهم لوی ښار کې د شپې ناستو او د ځوانانو بندرونو هلته اوس د رستورانتونو او هم د میوو خوړو پلورنځیو کاروبار غوړولی او د احمد شاهي ښار یې ورسره رنګین کړی دی. تیرو څو کلونو کې کندهار کې امنیتي وضعیت یو څه ښه شوی او د خلکو هیلې ورسره زیاتې کړې دي. ځینې سوداګر اوس دې ولایت کې پر پانګونې غور ته هڅېدلي دي. نور حال کندهار کې د مامون دراني په رپورټ کې ګورو. د شپې تیاره دلته ژوند نه دروي. هغه ولایت چې دوه کاله وړاندې لږ تر لږه هر ورځ د تاوتریخوالي شاهد وي، خو اوس د دغه ښار واټونه په نیمو شپه هم له خلکو نه تشیږي. که څه هم د دغه ولایت په لیرې پرتو ولسوالۍ کې لا هم وضعیت هومره ښه نه دی. دلته د ورځې د هوا تودوخه 45 درجو ته رسیږي، ځکه نو د ورځې په پرتله د شپې ګڼه ګوڼه زیاته وي.
تر نیمو شپو پورې په پارکونو کې د ځوانانو بانډارونه د نسبي امنیت نښه بلل کېږي. زموږ د کندهار ځوانان چې دي یا کوم خلک چې دي، هغه د پخوا پخوا سره د شوقیان خلک دي، بانډارونو مجلسونه خوښیږي. مثلا هر جمعه شپه یا پنجشنبه دي ګرده شپه بانډار کوي ځوانان ناست سره، او امنیت هم څه ویلي ورته، امنیت د لحاظه چې راواخلي امنیت ورته هم څه ویلي. د ورځې د بوختیا څخه فارغ ځوانان دلته په ساعتونو او ان تر نیمو شپو پورې د خپلو ملګرو سره تېروي. د ځوانانو دغه شپنیو بانډارونه د میوو د جوس پلورونکو، خوړنځایونو او نورو سودا پلورونکو د کاروبار د غوړېدا لامل ګرځېدلي. زما نوم میرویس دی، زه د لی د کندهار ولایت یم، او د لی مې بس دغه خوري مې ده چې مثال مازدیګر ورته راوځم، بیا د سهار پر ورته درېږم، بس دغه شپه وره کمه جستي دا ور جوړوم د ګیرکان. د امنیتي وضعیت د ښه کېدو سره سم ګڼ سوداګر دې ته هڅېدلي چې په دغه ولایت کې پانګونه وکړي. د ښار په بیلابیلو برخو کې د سوپر مارکیټونو جوړېدا بوخت کورنۍ ته فرصت برابر کړی چې شپه مهال د سودا لپاره راووزي. د ورځې خو یو د ګرمۍ مسله ده، ګرمۍ ده، او هر یو مصرف په خپل کار باندې مصرفیت لري. د شپې خو امنیت ماشاءالله د کندهار ډېر ښه امنیت دی، او د شپې خو موږ کولای شو د خپل بچانو سره راسو په سټور کې سودا وکړو. د کندهار امنیتي چارواکي په دغه ښار کې د امنیت او ټیکاو اصلي لامل پر حکومت د خلکو باور او مرسته په ګوته کوي. دا د کندهار لویدیز سنډه ده چې څو کاله وړاندې تر ټولو ناامنه سیمه بلل کېده. ان د ورځې هم دغه سیمې ته خلک زړه نه شکاوه چې راسي، خو په وروستیو څو کلونو کې ډاډمن امنیت دا فرصت برابر کړی چې نه یوازې د کندهار شوالي په دغه سیمه کې پارک ورغاوه، بلکې هر ورځ په دغه پارک کې لسکونه ځوانان د خپل نور دوستان سره د شپې تر ناوخته پورې وخت تېروي. مامون دراني، بی بی سي، کندهار. مخکمو د کندوز د نارامه حال خبر کوله. کغوړی چې تازه معلومات پاړه ترلاسه کړی ویل ولې نظمنګ پانه تاوتلای شي. بی بی سي پښتو ټکای کام د کندوز حالت سربېره د سیمه افغانستان خبرونه هم پکې لوستلای شي. او راځي خبرونه کې اوس نورلان خبرونه راوخلو. د ترکیه پارلمان د جورجاری او کلالیک منله چې تیر جون له اسرائیل سره لاسلیک شوی وو. اسرائیل کابینه لوړاندې د تړون منله وو. د دوه هیوادونو ترمنځ اړیکې شپږ کاله مخکې هغه مهال ترینګل شي وو چې د اسرائیل کمانډو غزې ته پر لار د ترکیه یو مرستندوی بیړۍ کې لس تنه فعالان ووژل. د امریکا ولسمشرۍ لپاره د جمهوریانو کاندید ډونالډ ټرمپ له تورپوستو د خپل ملاتړ مخامخ وختنه کړې او ورته ویلي دي څه به وبایلی. ښاغلي ټرمپ دا دعوه هم کړې چې ډیموکراتیکه سیالۍ هیلري کلینټن به د یوې بې دندې تورپوستي ځوان په حساب یوه کډوال ته کار ورکړي. میرمن کلینټن د ښاغلي ټرمپ څرګندونې د ډېرې ناپوهۍ خبرې او حیرانوونکې بللې دي. دلته انګلستان کې د ماشوم ځای کولو چارو یوې لوی برابرونکې ادارې ماري سټوپس انټرنیشنل د خپل کار لوی برخه ځنډولې ده. روغتیایي څارونکو د ناروغانو د خوندیتابا په اړه چې ډیری یې له 13 کلنۍ ښکته ځوان نجونې دي اندېښنې ښولې دي. ملګرو ملتونو اوس منلې چې شپږ کاله مخکې هایتي کې د کولرا یا سختې نسناستې ناروغۍ خپرېدو کې ښکېل وو چې نږدې 10,000 خلک یې وژلي وو. څېړونکي وایي د دې ناروغۍ خپرېدو لامل تر یوې اندازې د 1600 ځواکونو یوې اډې فضله توکو له نامناسب سمبالښت سره تړلی وو. ملګرو ملتونو په وار وار دې وبا کې د هر ډول ښکېلتیا خبره ردوله او لا تر اوسه ټینګار کوي دوی مسؤل نه دي، نو له محاکمې هم خوندي دي. سل کال کېږي چې کولرا یا وبا په هایتي کې ختمه شوي، خو له 2010 کال نه را په دې خوا په دې کاریبي هیواد کې د دې ناروغۍ خپرېدل نږدې 10,000 کسان وژلي چې ډیری یې ماشومان وو. ساینسي څېړنو په وار وار دا ښودلې چې دا ناروغي دې هیواد ته د ملګرو ملتونو سوله ساتونکو له نیپال راوړې. هلته د یو لوی سیند اوبه د انسانانو په فضله موادو ککړې شوې وي. خو پر دې ټولو شواهدو سربېره ملګري ملتونو په دې کې په لاس لرلو اعتراف نه و کړی، خو اوس دا هرڅه بدل شوی. د هایتي حکومت له ملګرو ملتونو سره په ګډه له 2010 کال را پدې خو د کلورا د لمنځه وړلو په هڅو کې په پراخه توګه ونډه اخیستې.
خو د تیر کال په اوږدو کې ملګری ملتونه په دې پوه شوي چې د کولورا یا وبا په خپرېدا او د اخته خلکو په کړېدا کې د لاس درلودلو په اړه باید ډېر څه نور هم وکړي. یو محکمې په هایټي کې د تاوان غوښتلو یوه دعوه چې د هایټي د قربانیانو لخوا شوې وه ونه منله، او دایلا څرګنده کړه چې ملګری ملتونه هر ډول ډیپلوماتیک خوندیتوب لري. د قربانیانو وکیلان وایي چې دا فیصله د منلو وړ نه ده. ملګری ملتونه د خپل ډیپلوماتیک خوندیتوب تر شا پټیږي، او دا په ښکاره د دوی د خپلو اصولو نه انکار دی. اوس نو دوی اړ دي چې په چټکۍ سره خپل ټول مسؤلیتونه په دې اړه ترسره کړي. هر میاشت په لسګونو خلک لا اوس هم له دې ناروغۍ نه مري. ملګری ملتونه یو لړ نوې ژمنې کړي، خو ډېری خلک دوی ته د تاوان ورکولو فیصله نه مني، او د دې ناورین پر مهال یې نهیلی کوونکې بولي. بیرته افغانستان ته ورسنیږو. هلته بامیانو کې بیا یوه ډله ځوانان په غرونو کې د بایسکل ځغلونې سیالۍ کوي. دوی غواړي د هنر او سپورټي فعالیت لا پسې وغوړوي. د ځوانانو دا 15 کسیزه ډله دا تیر دوه کاله په خپل لګښت فعالیت کوي. دوی تمه لري چې یو مهال به د خپل هیواد په استازولۍ نړیوالو سیالیو کې ګډون کوي. زموږ همکار سید عبدالله نظامی له دغو بایسکل ځغلونکو سره د بامیانو په خاورینو غونډیو کې ګرځېدلی او دا رپورټ یې راستولی دی. غرونه وریزي او د خپل زړه مزل یو خیالي نړۍ چې پر بایسکل یې ریښتینی کړي. بامیانو کې دا ځوانان په خپل لیوالتیا راټول او دا د بایسکل ځغلونې ډلګۍ جوړه کړي. موږ شپږ کسان شروع کړی وو، خو دا مهال 15 کسانو په شخصي مصرف کې، خو موږ دا بایسکلونه چې وینې پروفیشنل نه دي، ابتدایی بایسکلونه وو چې په شخصي هزینه اخیسته وي. دوی په دې هیله ځغاسته کوي چې یوه ورځ به یې سر تر نړیوالو سیالۍ ورسیږي او خپل هیواد ته به ویاړ وي. خو تر اوسه آن په ملي کچه هم ورته د ځغاستې یوه سمه سیالي نه ده په برخه. په غرونو او غونډیو ختل سخت کار دی، له بایسکل سره لا سخت، او چې له ورځني روزګار هاخوا هم شي، خو دا هر څه د زړه مینه او لیوالتیا غواړي او دا خلک یې کوي. له یوې پناه لارې راوځي، همداسې په غرونو د بایسکل د ځغاستې بنسټګران ځان بولي او لویه لاره ګزوګام کوي چې نړۍ یې لا پراخه شي. روزنه یې هم ډېره نه ده لیدلې. ډېره اړتیا د غره بایسکلونو ته ده. دا بایسکلونه چې تاسې یې وینئ غرو ته جوړ نه دي. که اصلي بایسکلونه وغواړو هر یو یې نږدې $4000 لګښت لري. د خپل مات بایسیکل جوړونې ته تم دی. د دوی هر څه له خپله جیبه دي او ګوري چې د ملګرو له کتاره شاته نه شي. بایسیکل ځغلونه افغانستان کې ډیره پخوانۍ نه ده، خو اوس د نجونو او هلکانو دوه لوبډلې د دې لوبې پراخوالي ته املا تړلې دي. سید عبدالله نظامی، بی بی سی، بامیان. هند کې د کزینا ساتندویانو رپورټ ته چې اوس رستورانتونه او پلورنځونه ساتي رپورټ ته لږ وروسته ورځو، خو اوس لږ دمه د خبرونې تر پای را سره اوسئ. چیرې مزئ؟ لندن کې د بی بی سي پښتو ټلویزیون نړۍ د وخته بیا هم ستړي مشي. خبرونه کې مو د سر خبرونه کندوز کې جګړه له څو ورځنیو نښتو او کلابندۍ وروسته طالبانو خان آباد ولسوالۍ نیولې او ځایي چارواکو خبرداری ورکړی که مناسب پام ونه شي حالت نور ناوړه کېدای شي. د افغانستان دفاع وزارت وایي دوی بیرته نیولو تیاری کوي. کندهار کې بیا د شپې ناستو او د ځوانانو بندرونو ښار کې د رستورانتونو کاروبار غوړولی. خبرونه کې مو پرې ځانګړی رپورټ لاره. د پلورنځیو، رستورانتونو او کلبونو ساتنې او خوندیتوب لپاره په دودیز ډول په یونیفورم یا رسمي جامو کې پیاوړي یعنې بدني پلوه نارینه پر دندو ګمارل کیږي. خو هند کې اوس د ساتندوی دا ډول دنده د ښځینو او نجونو ترمنځ په تیزۍ مینهوالې مومي او په دودېدو ده. اوسمهال ښځینه ساتندویان یوازې کلبونو یا رستورانتونو کې نه، چې روغتونونو، پلورنځیو او د ودونو تالارونو کې هم د خوندیتوب او ساتنې دندې سنبالوي. پړی دا رپورټ ګورو.
اچھے سے چیک کرنا ہے بیگز میں کسی کے بھی بیگ میں کوئی بھی ویپن کوئی ڈرگ ہندی ساتندو یعنی پہن کی نو خبرہ او د شزو د ڈاڈ نو نقشہ کنا چاہی وی کروختن کر ریسٹورانت وی یا بل جائی پہن کی ہر لور اوس شزی ساتندو یعنی لدل کی جی انڈیا از ڈیولپنگ ہند کے اوس خاری جوان ڈیری کی نو نہ چا زایونا چھاک زایونا او نور شیان ڈیر دی او پدی کی د خزو ساتندو یان وارتیا اشتا دا ساتندو یعنی عموما د عادی کورنۍ غړی دی ډیر کله تر نو وخت د شپې په کار بوختی وی سٹارټنګ میں ہمیں بہت زیادہ آپشن اٹھا تھا فیملی میں بڑی ہے پپائل کے راتے د کول لگاڑے گرانا وا خوس روک دی شو خوان دے را کڑا ودا سے احساس اوم چی ساتندو یم په دې کار یوازې پیغل نه بلکې مېرمنې هم بوختی دی زړوار بی لرنګ خوی او د مسایلو پر وړاندې باید ناپیلی ووسی ژبه یې ښه وي او بې سواد دي نه وي په دې کار ښځې نه یوازې خوشحاله دي بلکې پر ځان باور هم ورپیدا شوی دی عزت پکې شته پیسہ پکې شته میلمانه او کارکونکي ټول زموږ درناوی کوي په بل کار کې دومره قدر نشته زه په ډاډ ویلی شم چې هر انجلۍ باید ورته راشي اوس د هند په لویو ښارونو لکه دلی ممبئی او نورو کې د ښځو ساتندویانو شمیر مخ په زیاتېدو دی شاوخوا لس زره ښځې دا کار کوي د دوی اړتیا مخ په ډیریدو ده خو دا کار لا هم نوی دی دا یوازې د کار خبره نه ده بلکې په ټولنه کې د ښځو په باب د نظر د بدلېدا ښکارندوی هم کوي خبرونه کې راځي یو څو لنډ خبرونه بیا راوخلو د سوریې شمال لویدیز حساکه کې جګړه روانه ده او د امریکا له ګوتڅنډونو سره سره د سوریې حکومتي الوتکې پرې لا د پاسه الوتنې کوي دا لا روښانه نه ده چې د الوتکې لا اوس هم پر ښار بمباری کوي که څنګه چې تیر ډیره د سوریې کوردیو ملیشو تر ولکې لاندې دی د دې اونۍ لومړیو کې د امریکا په مشرۍ ائتلاف د خپلو مځکنیو ځواکونو خوندیتابه په موخه یوه الوتکه ور استولې وه پیونگ یانگ د شمالی کوریا یو ډیپلوماټ چې د تیر نږدې موده جنوب کوریا ته تښتیدلی و یو بشری پاتیشونه بللی دی د شمالی کوریا لومړی رسمي خبرګون کې د دغه هیواد مرکزی خبری ایجنسی ویلی تای یونگ هو د غلا او دولتي رازونو پلورلو پر سر تر پلاتنې لاندې و باور دی د تر دې مهاله د شمالی کوریا تر ټولو لوړ پولی چارواکی دی چې تښتي ک رادیو لرینو کولای شي زمونږ دا رادیو نړۍ دا وخت پرونه چې پر رادیو خبرونه پر رادیو هم خپريږي واوري نن پکې ابراهيم اميري در سره ملګري دی د افغانستان پرونی مو د پښتونخوا پر توبه جو زمونږ رادیو خبرونه پیلي خبرونه کې د لوبو سپورت خبرونه هم راخلو د ریو اولمپیک لوبې پای ته چې یوازې یو ورځ پاتې ده امریکا لا تر اوسه د مډالونو نوملړ سر کې ده اته درشي سره او ټولټال یو سلو پنځه مډالونه ګټلي برتانیا پر دوهم ځای کې 25 سره او ټول یو شپته مډالونه لري او چین بیا پر دریم ځای دی چې 22 سره او ټول 15 شپته مډالونه ګټلي دي خو نوم بیا د جامایکا ورسته له هغه اوس ډیر ځلیږي چې ځغاستون کې یوسن بولت یې د سیالۍ یو خپل ننداره وړاندې کړه یوسین بولت د جمیکا لپاره د سرو زرو بل میډال په خپلولو سره تاریخ جوړ کړ او د سړو څلور ځلې سلمتری ځغاسته یو غټله معنا دا چې بولت د ځغاسته په هر لوبه کې د 2008 2012 او 2014 د اولمپیک په سیالیو کې درې د سرو زرو میډالونه غټلې د خځینو په 400 متری ځغاسته لوبه کې امریکا لومړی جمیکا دویم او بریتانیا دریم مقام خپل کړ او د خځینو په 5000 متری ځغاسته لوبه کې بیا کینیايي شیریوټ لومړی اوبری دویم او آیانا دریم ځای خپل کړ د ټیکوانډو اتیا کیلو لرونکو لوبه کې شیک سیسی د آیوري ساحل ته په ورستۍ لغاتې سره د سرو زرو میډال وګاټه 55 کلن نیک سکیلټن د آس ټوپ وهلو لوبه کې د بریتانیا په 1308 کلونو کې د اولمپیک تر ټولو زوړ ګټونکی وپیژندل شو فوټبال کې د مانچستر یونایټډ نوې لوبغاړه چې تازه د لیګ تړون لاسک شوی وایي د لوبډلې هیلې د ساوثهامپټن پر وړاندې له 2-0 بری وروسته نورې هڅې شوې دي دغه لوبغاړی خایمه د لوبه چې بیګا شپه وشوه پریمیر لیګ کې د مانچستر یونایټډ د پای لوبه وه او دغه فرانسوي لوبغاړی
پوګبا د یو سلو شپارسو میلیون ډالرو په بدل کې لا یوونتوس او مانچستر ته ورلګېدل دی. د مان یونایټډ دواړه ګولونه په بیګانه لوبه کې بیا یو بل نوی ورلګېدونکي لوبغاړي زلاتان ابراهیموویچ وکړل. د انګلستان پریمیر لیګ کې بیا یو بل لوبه کې چې همدا لږ مخکې پای ته ورسېده، مان سیټي پکې سټوک ته څلور یو ماته ورکړه. نن ماسپښین بیا ټوټنام د کریسټل پالیس، ویسټ بروم د ایورټن او د تیر کال اتل لستر بیا د ارسنال پر وړاندې د لوبې ډګر ته وځي. کرکټ کې بیا د پاکستان او ایرلند ترمنځ د کرکټ دوهمه یو ورځنۍ لوبه د باران له امله ځنډول شوې. باران اوس درېدلی او لوبڅار د لوبغالي کتنه کوي چې وګوري څه ډول دی. د ایرلند په دبلن کې د دوو لوبو د لړۍ په لومړۍ لوبه کې پاکستان ایرلند ته په 255 منډو ماته ورکړې وه. په لومړۍ لوبه کې د پاکستان لوپرانشتونکي شرجل سلیزه جوړ کړې وه او عمر ګل د غوره توپ اچونې له امله د ایرلند ټوله لوبډله په 24 اورونو کې په 2 منډو وسوځوله. د فنلند پلازمینه هلسنکی کې د سپلۍ د لیګ لپاره روبوټونه په کارولو پیل شوی دی. د انټرنیټ لوی کاروباري شرکت امازون هم غواړي د خپلو کارکونکو ځای روبوټونو ته ورکړي چې دوی وایي غواړي وخت او پیسې ورسره وسپموي. د ټکنالوژۍ په ډګر کې نورې پرمختیاوې راځي. د دې اونۍ تازه غنې کلیک د ریپورت کې وګورو. په یو نوم کې به څه وي که خبره د انټرنیټ سينو ډېر څه پکښې کېدی. امریکا غواړي د انټرنیټ پانو د نمور کولو د سیستم کنټرولولو مسولیت خپل لغاړي واړوي او یوې بلې ادارې ته وسپاري. په انټرنیټ کې یو پانه لکه بی بی سی ټکی کام په اصل کې یو شمیره ده، خو دا چې موږ شمیره نه سو لیاده کولی نو د نوم له سیستمه کار اخلو. د فنلند په پلازمینه کې خلک په هغه مینی بس کې سفر کوي چې روبات یې چلوي. د ازمایښتي پروژې ته ځکه اجازه ورکړل شوه چې د فنلند په قانون کې د سړک پر سر د لیږد وسیلې ضرور نه ده چې چلوونکی ولري. چارواکي په دې هیله دي چې دا روباټونه به په راتلونکي کې د هغوی له ترانسپورټي سیستم سره مرسته وکړي. پر انټرنیټ د پلور تر ټولو لوی کاروباري امازون غواړي په بریتانیا کې د کارکوونکو شمیر راکم کړي او ځای روباټونه ونیسي. په زرګونه ماشینونه په کار بوخت دي چې پیسې او وخت وسپموي، خو بیا هم دا شرکت یو زیات شمیر کارکوونکو ته اړ دی چې پر شانو ټکټونه ونښلوي او ویلېږي. اوریو ته به آیا له کوره پر بایسکل ولاړ سي؟ د کمپیوټر لوبو جوړونکی آرون له بریتانیا پر بایسکل ریو ته روان دی، خو دی تر خپلې کوټې نه وځي. خپل د تمرین بایسکل یې له یو جوړه عینکو سره تړلی چې دا عینکې د ګوګل سړکونه په مجازي توګه ورښکاره کوي او دی بېغمه خپل بایسکل پر چلوي. د ټکنالوژي له تازه خبرونو سره مو د خبرونه هم خپل پایته ورنږدې کی. د خبرونه د سر موضوع مو هم په کندوز کې د خان آباد ولسوالۍ پرېوتو د طالبانو په لاس کې. خبرونه مو سپایته رسېږي. بل مو سبا ترغیم لوی سنمال.